Gran lidunku, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Po tiri dars ki mungo tasu po quick books program ki po window minu ki po purchase return bandi pa tafsil sara khabari ukri. Nun gwaram tasara po yo sunur mauzatu chi aga ham do windows marbut ki gi bahasu kam. Awalin mauzo chi sa paga bani bahas kom aga dada chi ke chiri tasu de yo windows sakha jen sakhlai. او هغه تاسو پارشل پیمنٹ کوي یعنی په دې معنی کچیر تاسو د شل زره یا دیر زره په جنس دی وینډو څخه اخلي او تاسو مکمل پیسې هغه ته نور کوي لګ لګ پیسې ورکي یا په یو دوه قسطو کې یا په درې قسطو کې یا په سلور قسطو کې نو تاسو دغه پروسه په کویک بوکس پروگرام کې څنګه تر سره کوي نو د دې د پاره څه چل کوم تاسو ګوري ما سره یو وینډو دی په نوم د سمارټ ټکنالوژي فکر وکړي چې د وسخه مونږه یو آیټم یا آیټمز تر لاسه کو نو سچل کوم رازم په دې وینډو باندې کلک کوم رازم وینډوز مینو ته او دا غن رسته پر ریسیو آیټم ان انټربل باندې کلک کوم بغیر د دې نه چې مونږه کریډ پرچیز آرډر کو ډایرک رازم او تم چې ما د دې وینډو څخه آیټم ریسیو کو بل مو سره وغم په کویک بوکس پروگرام کې سکو ریکارډ کیا ریکارډ کوم نو په دې باندې کلک وکړو دلته به تاسو چلو کې اولین کار چې کوي تاسو به د وینډو نوم واخلئ او د دې کې به تاسو هغه په کوم تاریخ چې تاسو آیټم ریسیو کړی هغه به انتخاب کړئ د نن تاریخ تقریبا ما سره اتم تاریخ ته نو ما د اتم میاشتې اتم تاریخ انتخاب کو ریفرنس نمبر کې زه چل کوم هغه بل نمبر لیکم راغلم ملته موري کې چې بل نمبر 008 مرته ولیکو 008 اتم بل نمبر دی او بل ډو ډیټ خو دغه د پیمنٹ ټرمز په اساس باندې انتخابي کې مثلا ما دلته انتخاب کو ډو ان ریسپټ نو دغه تاریخ بدل تکابی شي او هغه بدلته مو سره در شي دغه نورسته د آیټم انتخابولو په خاطر باندې چل کوم دینه مخ کې چې زه آیټم انتخاب کوم رازم انوینټری مینو ته رازم خپل فزیکل انوینټری ورشیټ ګورم چې ما سره کم انوینټری کم ده هغه به زه ریسیو آیټم ان انټربل کوم نو راغلم په فزیکل انوینټری ورشیټ باندې مکلګ کو تاسو ګوري ما سره دیشتنه کیبورډ دی لستنه مونیټور دی لستنه دیشتنه موز دی ما سره ضرورت هم چې یار ما سره د مونیټوري کم دی د آرډر کوم یا دا می دغه آیټم می ترلاسه کو نو څه چل مې کو دیږي کې په آیټمز کې ما مونیټور انتخاب کړه ځکه مونیټور ما سره بیخي کم دی په کوانټیټي کې لیکم چې را سو د نیما دا تر لاسه کړی سیف مې کزوته چې لستانه مې ریسیو کو دا نه په 1500 دی لستانه 15000 روپے کېږي خدا کم سایت ته تاسو ولي ګلیا دا کم سایت ته پاتہ سودا تر لاسه کړو زوته چې د ویئر هاوس ته بارا دا غن روس تاسو چل کوم زه فقط په سیو ان کلوز باندې کلیک کوم ګوري سیو ان کلوز باندې کله ما کلیک وکړ یس من انتخاب کو نو سیو انیمی باندې کلیک وکړ تاسو ګوري دغه وینډور څخه زه 15000 روپے قرضدار شوم اوس کله چې د پیسو ورکولو خبر راغله نو زه څه چل کوم پوره پیمنٹ نه کوم دغه 15000 روپے په درې قسطو کې د دې قسطه ز پیمنٹ کوم 15000 یو روپے پیمنٹ کوم 15000 بیا پیمنٹ کوم او 15000 بیا پیمنٹ کوم نو د پیمنٹ په اساس چل کوم اول زر اعظم ګورم چې ما سره پیسې شته کنيشته کشته په کوم اکاونټونو کې څومره پیسې دي نو زر اعظم دا لیفټ آیکن بار ایکسپاند کوم دا غن روستا کمپني سناپ شاټ باندې کلیک کوم نو تاسو ګورئ په کمپني سناپ شاټ کې ما ته خیمه ته وي شهر اورور تاسو سره په افغاني اکاونټونو کې تقریبا 2 لک روپۍ په کابل بانک کې دي یو لک یو وزر او 500 په عزیز بانک کې دي همدارنګه په پیټکیش کې هم تاسو پیسې لري افغاني اکاونټ کې 2 لک روپۍ نو زه دا پیمنٹ شری د عزیزي بانک افغاني اکاونټ څخه کوم څه کوم دا صفه کلوز کوم نو زه څه چل کوم رازم د سمارټ ټکنالوژي د پیمنٹ کوم نو د پیمنٹ پر رازم څه چل کوم وینډورز مینو تر رازم دغه نرسته ډایرکټ په پیبل باندې کلیک کوم ځکه مونږ ریسیو آیټم کړه دی او انټر بل هم شوی دی نو د شانت اوس ضرورت نشته اوس وخت د پیبل لې نو په پیبل باندې څه کله کلیک کوم ماته ضرورت ته د سمارټ ټکنالوژي څخه قرضدارای کم بل نمبر 00 ته څومره خزاره 15000 روپۍ نو زه راغلم په دغه ترانزیکشن باندې کلیک وکړو دا غن روس څه چل کوم د اماونت او پی کې زه 15000 روپۍ کرښوي دا 15000 انتخابوم ځکه ما سره پوره پیسې نشتري او ما د تول چې دا زه به تاسو ته په درې قسط باندې پیمنٹ کوم تاسو پوه شئ په خبر باندې فکر وکړئ چې په همدغه تاریخ باندې مثلا یو پیمنٹ ما سهار وکړو یو ما سپیخین وکړو یو ما زیګر وکړو ځکه اوس ما اتم تاریخ د اتم میاشت انتخاب کړه اوس که مختلف تاریخونه انتخابوم به نتیجه نو ورکې ځکه د نورسته آینده تاریخ مونږ نشو انتخابولای که وروسته تاریخ انتخابو بیا حساب غلطیږي نو څه چل کوم اور دا اماونت په 15000 روپے ولي کړی ګورې اورج اماونت 200 روپے 15000 روپے اماونت په 100 روپے ماو کو 15000 روپے او د کوم اکاونت څخه تاسو دا پیمنٹ کوئ دلته څه انتخابوم عزیزي بانک افغاني اکاونت انتخابوم دا غن روسه پی سلیکټډ بل باندې کلیک کوم نو بیا مې څه کو اوسو کو ډن باندې کلیک کوستا سو ګورې د کس څخه مونږه 10000 روپے قرضدار شو
بیا سه چلو شو ماسپخین بیا ما سره اوس پیسې پیدا شوې د کسټمرنګو کې از خپل لاړم تم چیرې دغه پیسې دې هم واخله نو کوم پیسې چې ما د تور کړې هغه زه باید کویک بوکس پروګرام کې ورسوم نو سه چل کوم راځم وینډورس مینو ته بیا په پیبل باندې کلیک کوم بیا سه چل کوم کله چې پیبل ته راغلم ګور ما ته بیا وایي چې تاسو د سمارټ ټکنالوژي څخه قرضه رسې څو روپۍ قرضه رسېئ دا ځل ما ته 10,000 روپۍ ښیي نو زه بیا دا ترانزیکشن انتخابوم ورته یم چې بالکل 10,000 روپۍ قرضه رایم دا ځل سه چل کوم بیا 15,000 روپۍ ورته پیمنټ کوم ځکه ما سره 10,000 روپۍ نشته دي د کوم اکاونټ څخه پیمنټ کوي همدغه خپل عزیزي بانک انتخاب شوی او د دې څخه پیمنټ کوم او په پی سلیکټډ بل باندې کلیک کوم بیا دن باندې کلیک کوم تاسو ګورئ د 15,000 روپۍ قرضه رایم ځکه چې ما تقریبا 10,000 روپۍ په دوه قسطونو کې پیمنټ وکړو نو 15,000 روپۍ نورې په ما باندې پاتې دي نو دا هم تاسو پیمنټ کوئ راځئ وینډوز مینو ته دغه نه وروسته پی بل باندې کلیک وکړئ او دغه آخري 15,000 روپۍ چې پاتې دا تاسو انتخاب کړئ او دلته اټومیټیکلی 15,000 راځي نو دې کې زه ګوتې نه وهم بیا پی سلیکټډ بل باندې کلیک کوم او دغه نه وروسته بیا سه چل کوم ډن باندې کلیک کوم نو وروسته تاسو وګورئ د سمارټ ټکنالوژي بیلانس 100 روپۍ شو صفر شو نو په دې شکل باندې تاسو کولای شئ چې یعنی پارشل پیمنټ وکړئ یعنی پارشل پیمنټ نه مطلب دا چې لګ لګ پیمنټ وکړئ ګورئ انټر بل او ریسیو آیټم موږ کړی د 15,000 روپو خو بل پیمنټ چې موږ کړی یو ځل 15,000 کړی بیا هم 15,000 کړی بیا هم 15,000 کړی نو په دې شکل مکمل 100 روپۍ شوي 15,000 روپۍ موږ د کس ته پیمنټ وکړو نو که چیرې تاسو هم دغسې په خپل بزنس کې پارشل پیمنټ لرئ نو په دې شکل به تاسو هغه پروسس کوئ بل خبره دا ده ګورئ کله کله موږ د خپل وینډور سره یو پیمنټ ټرمز کوو یو شرط دی نو یو تعهد کوو یو قرارداد کوو چې وروره تاسو ته چې موږ کله جنس آیټم لیږو یا آیټمس در لیږو تاسو آیټم ریسیو کوو نو تاسو به په یو میاشت کې ماته پیمنټ کوئ دغه پیسو چې کمې پیسې په تاسو باندې پیبل کیږي خو کچیر تاسو په یو ورځ کې مونږ ته پیمنټ وکړو په هماغه ورځ باندې تاسو بل ترلاسه کړو په هماغه ورځ باندې تاسو آیټم ترلاسه کړو کچیر په هماغه ورځ تاسو ماته پیمنټ کوئ 15% تاسو ته نور ډسکاونټ درکوم نو تاسو دغه ډسکاونټ په کویک بوکس پروګرام کې څنګه پرس کوئ راځم په دې باندې خبره کوم ګورئ زه څه کوم راځم دغه سمارټ ټکنالوژي باندې رایټ کلیک کوم د کوم وینډو چې زمونږ دی او دغه نو وروسته ایډیټ وینډو انتخابوم او لازم چې ته پیمنٹ سیټنګز ته لازم دي چې سین انتخاب دا پیمنٹ ټرمز چې دی ډو انډر سپټ انتخاب شوی دی زه سین انتخاب وم دغه یو پیمنٹ ټرمز چې کسٹم پیمنٹ ټرمز ته چې ما خپل جوړ کړی دا انتخاب وم دلته لیکل شوی دی چې وروره پیسې به تاسو مونږ ته په یو میاشت کې راکوي په دې شو ځکه خو که چېرې تاسو دغه پیمنٹ مونږ ته په یو ورځ کې وکړو 15% نور ډسکاونټ تاسو ته مونږ درکو نو دا ځل څه چل کوم زه اوکی باندې کلیک کوم دا ځل بیا هم د دې وینډو څخه یو څه جنس اخلم نو جنس دې لپاره اخلم چې تاسو دغه د پیمنټ ټرمز کې کوم ډسکاونټ چې مونږ ته راکړل شوی دی د دې دغه د پرس کولو طریقه باندې کار وکړم تاسو د طریقه وکړم چې دا تاسو څنګه کوئ نو راغلم څه چل مې وکړ په سمارټ ټکنالوژي باندې مې کلیک وکړو نیو ټرانزیکشن ته راغلم دغه نه وروسته مې ډایرکټ پر ریسیو آیټم انټر بل باندې کلیک وکړو زه ورته چې د دې کس څخه ما آیټم ترلاسه کړو هغه بل نمبر بدل ته تاسو لیکي بل نمبر 6 زه ورته لیکم چې بل نمبر دی ورور د تقریبا 009 دی صحیح شو او دغه ډیټ څه چل کوم دا زل ډیټ زه ورځ مخ کې اخلم ورته چې په ووم تاریخ باندې ما څه چلو کو آیټم می ترلاسه کو دا چې ګوره دلته ما په پیمنٹ ټرمز کې انتخاب کړی نیټ دیش ورځي او کچیر په یو ورځ کې مونږ پیسې ورکړي 5% ډسکاونټ راکړي نو څه چل کوي دغه ډیټ سره دغه ډیټ چې مونږ آیټم ریسیو کړی د باندې یو مشنو راځي هغه بل ډو ډیټ کې حسابي کې په دې معنی چې آخري تاریخ چې مونږ باید پیمنټ وکړو د کسته هغه دغه تاریخ دی نه هم میاشتې شپږم تاریخ پورې مونږ وخت لرو چې دې ته مونږ پیمنټ وکړو دغه نو څه چل کوم آیټم ریسیو کوم آیټم څه اخلم بیا مونیټور اخلم ځکه مونیټور ما سره کم دی سو دانې مو واغستلې تقریبا لس دانې مو واغستلې دانه په یو نیم زر روپۍ دی لس دانې 15,000 روپۍ شوې او دا د کوم سایټ لپاره تاسو پرچیز کړئ زه تم د ویئر هاوس لپاره دا مونږ ویئر هاوس ته ولېږو چې کرم ریسیو کوو اگر موږ سس چل کوم سیو ان کلوز باندې کلیک کوم سیو اني وی منت خپل خو تاسو بیا وګورئ ما باندې پیبل 15,000 روپے چارج شوی نه زه پیمنٹ چ کوم دی وینډو د لپاره 15,000 روپے پیمنٹ کوم زکه د 15,000 روپے جنس ما غسته خو کچې تاسو لاړ شي پیمنٹ ا پیبل چې تاسو کوي ال ته تاسو 15,000 روپے نه ورکوي زکه 15,000 روپے نه ورکوي چې کچېری زم نن تاریخ باندې نه پامدغه تاریخ باندې چې ما آیټم تر لاسه کړ پام دغه تاریخ باندې سه پیمنٹ کوم 15% نور واجد شرایط ڈسکاونټ لپاره کېږم یعنی 15% باید دې 15,000 روپۍ څخه کم شي نو سچل کوم راځم
وینډوز مینو ته دغه نوسته په پیبل باندې کلیک کوم. ګوري چې کله پیبل ته راغلم ماته وي تاسو د سمارټ ټکنالوژي څخه 15000 روپۍ بیا قرض درسته. خو که چیرې ګوري زه دغه ترانزیکشن انتخاب کوم دغه کم پیبل چې ما باندې پاتې دی دا که انتخاب کوم ګوري دلته ماته وایي چې تاسو د دې کس سره تعهد کړی قرارداد کړی چې که چیرې تاسو دوی ته په یو ورځ کې پیمنټ وکړئ نو تاسو ته باید 15% نور ډسکاونټ درکړي. او هغه ډسکاونټ که چیرې مونږ کالکولیټ کړو 125 روپۍ کېږي. د 15000 روپو 15% ډسکاونټ 100 روپۍ کېږي، 125 روپۍ کېږي. څنګه که چیرې تاسو غواړئ چې دا معلوم کړئ چې دا حقیقت لري که نه، راځئ ایډیټ مینو ته دغه نه وروسته یوز کالکولیټر باندې کلیک کړه او ورته وایي چې دا 15000 روپۍ واخلئ، دا ضرب کوي په 15 او تقسیمی که پا سو بانه سل بانه نو سو روپه کیگی و سو پنزو سو روپه کیگی. پوشی پا خبر بانه که چیری تاسو داغ پیمنتن دیت چیه واخلی وم تاریخ واخلی. خو که چیری سی داغ دا پیمنت دیت بدل کم نه هم تاریخ واخلما، گوری اغن روز تا چکل زی پیمنت کوم دا داغ کس 15000 روپۍ پیمنت کومه نو تاسو سو ګوري ما تا ټرمز خوخی خو هغه د ډسکاونټ اماونټ چیرې نخی ځکه مونږ ورسره پیمنت ټرمز کې دسی ویلی چې کچیر په یو ورځ کې مونږ تا پیمنت کوو خو کچیر سره اتوماتیکلی دا ډیټ بیا چینج کم سویم تا اتم ته چینج کما نو دلته وګوري تاسو ما تا اتوماتیکلی هغه ډسکاونټ اماونټ چیرې اتوماتیکلی دوی کالکولیټ کوي او هغه ما تا خی نو څه چل کوم ما کچیر ته غواړی چې دغه 125 روپۍ نه دی اماونت پیسې کم شي نو راشه سر ډسکاونټ باندې کلیک وکي. دلته چې تاسو کله کلیک وکړئ دیس کې یو جنرال معلومات ماته راکړي، ماته وایي چې دا بل چې دی د کم وینډور مربوط کیږي د سمارټ ټکنالوژي د دوی سره تاسو هغه کرنسی افغانۍ انتخاب کړي بل نمبر 009 په دغه ډیټ باندې تاسو چې کړي آیټم ریسیو کړی دی اوریجنل اماونټ 15000 روپۍ اماونټ تاسو 15000 روپۍ ته ورکوي او فلم لپاره ډسکاونټ چې شوی دی 125 روپۍ دی. تاسو 125 روپۍ ډسکاونټ واجد شرایط استئ نو کریډیټ یوز زیرو دی او اماونټ پی 14250 روپۍ به تاسو ورکوئ ځکه دونه ډسکاونټ تاسو واجد شرایط استئ نو دا اتوماتیکلی کوئک بکس پروګرام څخه کالکولیټ کوي بیس آن چی شی بیس آن دس پیمنټ ټرمز. دلته وګورئ دغه پیمنټ ټرمز دلته خپل انتخاب شوی دی. نو بل خبردار چې تاسو باید په چارټ اف اکاونټ کې یو اکاونټ ولرئ په نوم د شیشي ډسکاونټ ریسیو. ګورئ موږ سره دوه قسمه ډسکاونټ دی، یو ډسکاونټ الاوډ دی یو ډسکاونټ ریسیو دی. په خبره پوه شوې؟ نو زه دلته ګورم چې په نوم د ډسکاونټ ریسیو ما سره کوم اکاونټ شته دی نشته دی. څه چل کوم یو اکاونټ جوړوم، راځم چیرته بار بار ځمه دلته څه چل کوم په اډ نیو باندې کلیک کوم او نمبر ورکوم 15000 او نوم ورکوم چې شی نمبر کوم دی انکم اکاونټ ډسکاونټ ریسیوډ. ځکه چې کله چې تاسو ډسکاونټ ترلاسه کوئ هغه تاسو لپاره انکم دی. په خبره پوه شئ که نه؟ نو دا مې نوم ورته ورکړ ډسکاونټ ریسیو. دغه نه وروسته مې څه چل وکړو په سیو ان کلوز باندې مې کلیک کړو او کلاس ورته نه انتخابوم، دغه نه وروسته فقط ډن باندې کلیک کوم سیو اني وی ورته وایم. ګورئ کله چې تاسو دغه دا کم پیمنٹ ٹرمز چې تاسو جوړ کړی دی دا په دې باندې اپلای کی، ماته وایي ستاسو اوریجنل اماؤنٹ چې 15000 روپۍ دی ډسکاونټ چې دی تاسو 125 روپۍ ترلاسه کړی دی او اماؤنٹ پی چې دی ستاسو 14250 روپۍ کیږي. یعنې زه به اوس فعلاً د ده لپاره 100 روپۍ ورکوم، 14250 روپۍ ورکوم او دا د کم اکاونټ څخه ورکوم ورته د دې اکاونټ څخه ورکوم. د هغه نه وروسته پی سلیکټر بل باندې کلیک وکړئ سیو اني وی ورته وایي او ډن باندې کلیک کړئ. نو څه ګورئ د دې حساب هم پاک شو، اوریجنل اماؤنٹ موږ سره 15000 روپۍ وو خو ما پیمنټ وکړو 14250 روپۍ. په دې شکل باندې تاسو کولی شئ چې کم ډسکاونټ چې تاسو ورته واجد شرایط استئ، البته د پیمنټ ټرمز د تاریخ نه، هغه تاسو په کوئک بکس پروګرام کې پروسس کړئ. دغه نه وروسته بل خبردار چې که چیرې موږ ته ډایرکټ یو وینډر یا وینډور مونږ ته ډسکاونټ راکوي، دا خو داسې و چې هغه پیمنټ ټرمز مونږ سره یو پیمنټ ټرمز سیټ کړو، دغه په اساس باندې مونږ واجد شرایط شو. اوس که چیرې ډایرکټ ماته زمونږ وینډور یو ډسکاونټ راکوي، هغه باید څنګه مونږ د خپل د دغه بل څخه کم کړو او هغه کم چې نیټ اماؤنټ په مونږ باندې کیږي هغه پیمنټ وکړو. ګوري دا به تاسو په دې شکل باندې مخکې وړئ. راځم په بیا په دې سمارټ ټکنالوژي باندې کلیک کوم، بیا راځم نیو ترانزیکشن انتخابوم، ریسیو آیټم اینډ انټربل باندې کلیک کوم. شیشه کوم ریسیو آیټم انټربل باندې کلیک کوم. خا آیټم تاسو د چا څخه ریسیو کو؟ د سمارټ ټکنالوژي څخه. په کم تاریخ باندې ضرورتم چیرې تاریخ دغه ووم تاریخ انتخاب ومه. خا بل نمبر چی شی ضرورتم لیکم چی؟ بل نمبر د مو سره تقریبا 0010 دا مرته لیکو صحیح شوه. خا
داغه نروستا پیمنٹ ٹرمز بیا زس انتخابوما ڈو انڈر ریسپٹ انتخابوما خبر اور سدلی ڈو انڈر ریسپٹ دا پیمنٹ ٹرمز می بیا بدل کورتا او لاند راغلم ائٹم کی می مانیٹور انتخاب کو بیا مانیٹور اخلم ورتا کوانٹیٹی شو دنه مواغه سی لست نه متواغه سی لست نه 100 روپیه شو 15000 روپیه شو د کم سایت پر دا مونږ واغه سی دوی مین ویئر هاوس پر دا مونږ واغه سی ګوري کله چې تاسو ډایرکټ په خپل بل کې یو ډیسکاونټ مثلا یوز کوئ یا استعمالوئ دغه طریقه دا چې تاسو به دغه لپاره چې دا آیټم جوړوئ څنګه به آیټم جوړوئ راشي دلته چیرته دغه آیټم کالم کې کلک وکړئ دلته په دې نیویګیشن بټن باندې کلک وکړئ او بار بار راشي څه چلو کوي یو نوی آیټم جوړ کړئ په آیټم لیست کې کچیر تاسو مخکې نه جوړ کړی خطر کو کله جوړ کړی تاسو بدل تخپل جوړوي د چیش په نامه باندې به جوړوي دلته سو ګوري مون سره یو کمانډ پنوم د اور چارجز پنوم د چیش اور چارجز ګوري دا ډیسکاونټ بناخلی دا ډیسکاونټ چې دا کمانډ چې په ائټم لیست کې دا مونږ د کسٹمر د لپاره چې کله مون ډیسکاونټ ورکو دا دغه لپاره مونږ استعمالو کچیر تاسو تاسو وینډور ډیسکاونټر کوي نو تاسو به هغه په اگر چارجز کې اخلي یعنی د اگر چارجز په نامه باندې به یو آیټم جوړوي او هغه په بل کې استعمالوي نو اوس دلته څه چل کوم اگر ټایپ کې اگر چارجز واغست نوم یو تور کوي چې شي ډیسکاونټ ریسیوډ دا نور ته نوم ورکو صحیح وا ډیسکاونټ ریسیوډ مې تور کو کټګری کې چې انتخابوي نه نه انتخابو دغه آیټم نیم کاپی کو په ډیسکریپشن کې پیسټ کو خا ډیسکاونټ چې تاسو ریسیو کړی دی دا اماؤنٹ پاس آس ہم ریسیو کړی یا دا پرسنٹیج پاس آس باندې تاسو ریسیو کړی دلته به تاسو هیڅ نه لیکئ ځکه دا ڈسکاؤنٹ کله زیاتیږي کله کمیږي کله اماؤنٹ کیږي کله پرسنٹیج کیږي نو دا آئٹم چې کله تاسو دلته یوز کو بیا دلته تاسو کولی شئ په هغه کې تغیرات راوړئ ٹیکس کوڈ کې مسې انتخاب کو نن ٹیکسیبل انتخاب کو په اکاؤنٹ کې بیا تاسو چل کوئ ګوري مخکې چې ما تاسو ته ویلي د ډسکاونټ ریسیو په نامه به یو اکاؤنٹ تاسو سره هغه به تاسو جوړوئ که جوړ نه جوړوئ به او که جوړ هماغه به انتخابوئ ټایپ به چې انکم به نو ما دا تیار مخکې جوړ کړو نو دا مې انتخاب کړه دغه وروسته اوکے باندې مې کلیک وکړو اوس وګورئ ما ته وایي ټوټل اماؤنټ 100 روپۍ کېږي 15000 روپۍ کېږي نو زه څه چل کوم زور تم چیرې د 15000 روپو څخه څه چلو کا منفي که 100 روپۍ 1500 روپۍ د کس ما ته ډیسکاونټ راکو چې کله زه اوکے کلیک وکم نو سو ګورې ما ته وایي چې بالکل ټوټل اماؤنټ 100 روپۍ کېدلا 15000 روپۍ 1500 روپۍ چې تکامې کې 100 روپۍ کې 14000 او 1500 روپۍ کېږي نو ډایرکټ ډیسکاونټ چې تاسو استعمالوي په دې شکل استعمالوي کچېرې دا تاسو په اساس د فیصدي استعمالوي هم مشکل نشته څه چلو کې ولې کې منفي مثلا 15% یا 10% زده څخه کوم 10% ورته ولیکي اوس چې کله تاسو ټاپ باندې کلیک وکړئ ډېرې بخنې سره پرسنټیج په دې شکل دلته نه مني تاسو بس چل کوئ دا به اوکې کلیک کړئ را به شي دلته بتو لیکي چې 15000 روپۍ واخلا ضرب کا په لس تقسیمې سل صحیح شوه چې هر 100 روپۍ راغلي هغه نو سبه تاسو انټر کلیک کړئ او دا به منفي ونی سي دلته سبه ونی سي منفي به ونی سي اوس تاسو ټاپ کلیک کړئ نو دا پیسې به اتوماتیکلی دغه 15000 روپۍ څخه څه شي کم شي 15000 روپۍ څخه 1500 روپۍ کم 100 روپۍ پات کیږي 1500 او 1500 روپۍ پات کیږي نو کچې تاسو حساب پرسنټیج مطلب تاسو 15% 10% ډیسکاونټ ورکړئ د پرسنټیج په اساس تاسو بدل سی کوئ څنګه به کوئ دلته براشي او به لیکي چې 15000 روپۍ صحیح شوه دا ضرب کا په 15 تقسیم سل انټر ام چې کله کلیک نو د دې مختبه تاسو به منفي علامه ولیکي دا به اتوماتیکلی دغه ټوټل اماؤنټ څخه څه شي دا به منفي شي بیا دا غن روسته بس چلو کوي تاسو به سیو ان کلوز باندې کلیک کوي یس به انتخاب کوي بیا به سیو انیوی باندې کلیک وکړي اوس تاسو وګورئ اوریجنل اماؤنټ زموږ سو سوارلس 15000 روپۍ نو اوس ماته وایي شي اماؤنټ په 100 روپۍ دی سوارلس 200 500 روپۍ نو زه بیا څه چل کوم راځم وینډوز مینو ته دغه نروسته پیبل باندې کلیک کوم پیبل کې ما ته وایي چې ضرورت ته 100 روپۍ ورکې 14250 روپۍ ورکې ورته بالکل دا پیسې زور کوم دا سلی کوم چې سلیکټ میکو دغه نروسته اکاونټ به انتخاب کړئ چې کوم اکاونټ څخه تاسو دا پیمنټ کوئ تیار انتخاب شوی دغه نروسته پی سلیکټ بل باندې کلیک وکړئ او دغه نروسته تاسو پر ڈن باندې کلیک وکړئ نو چې کله تاسو پر ڈن باندې کلیک وکړئ نو تاسو وګورئ تاسو هغه بیلنس بس شي صفر بشي نو په دې شکل تاسو کولای شئ چې په کوئک بوکس پروګرام کې ډیسکاونټ ریسیو پروسس کې البته هغه ډیسکاونټ چې تاسو د خپل وینډو څخه ریسیو کوئ بل خبره موږ سره په کوئک بوکس پروګرام کې د اوپننګ بیلنس تا څنګه اوپننګ بیلنس تا ګورئ
کله چې تاسو نوې وینډو جوړوي ګوري زلت راځم نیو وینډو ته بیا مې نیو وینډو باندې کلیک وکړو دلته چې کله تاسو د خپل د وینډو نوم ورکه مثلا ما ولیکه چې حضرت ولی صافای دا مې ولیکه دا زمونږ یو وینډو د مثال په تور باندې دا مې کاپی کو او کمپنی نیم کې ولیکه چې حضرت ولی صافی کمپنی مې ولیکه اوس ګورو دلته مونږ یو کمانډ لرو یو بخش لرو په نوم د اوپننګ بیلنس دی اوپننګ بیلنس کې مونږ څه چل کو اوپننګ بیلنس رسو یعنی په دې معنی کچيري مونږ د وینډو څخه قرضه راستو هغه به تاسو دې کې رسوي د کم تاریخ قرضه راسي مثلا زه تم چې په اول د اگست کې 100 په قرضه راوم دونه قرضه راوم ا د وینډو سره نو کوئک بوکس پروګرام تر رسوم نو هغه اوپننګ بیلنس په تاسو دلته رسوي کچيري دا تاسو څخه قرضه راوسی تاسو څخه اډوانس پیسې اغستی وي د وینډو چې شي اغستی اډوانس پیسې اغستی نو تاسو به هغه پیسې لیکي خو په منفی په شکل باندې کې منفی شل 0 روپۍ دا منفی شل 0 روپۍ په دې معنی چې دا مونږ څخه دغه وینډور اډوانس اغستی خو کچیر تاسو مثبت ولیک په دې معنی چې تاسو د دې وینډور څخه قرض اغستی تاسو یا مخکې جنس وړې قرض اغستی یا هر رقم نقد پیسې د دې وینډور څخه اغستی یا جنس اغستی خو مطلب تاسو ته قرض اغستی نو دې ته اوپننګ بیلانس وایي اوس ګوري کله چې مونږ یو وینډور اټکو یا وینډور چې شي کو آرټ کو مثلا دا وینډور مارک کړي اوس کچې چې په دې باندې بر کلیک وکم دا اوپننګ بیلانس ځای نه دی دا کرنٹ بیلانس ځای دا چې دی تاسو ایڈیټ کول نه شي دی کې تاسو تغیرات نشي راوستلای نو دا کار مونږ تاسو په کوئک بوکس پروګرام کې څنګه کولای شو یعنی څنګه کولای شو مونږ په کوئک بوکس پروګرام کې خپل وینډور ته چې هغه مخکې د مخکې نه جوړ شوی اوپننګ بیلانس ات کو کاغه مثبت کې منفي مثبت په دې معنی چې مونږ قرض راسو جنس هم ته غسري او منفي په دې معنی چې دا وینډور ته یا مونږ پرچیز ریټرن کړی دی او یا دوی زموږ څخه اډوانس اغسه ځکه دا منفي کیږي یعنی د وینډور بیلانس دی هغه وخت منفي کیږي چې کله یا غي ته مونږ پرچیز ریټرن وکړو او یا غي زموږ څخه اډوانس پیسې واخلي نو تاسو وګورئ دا وینډور چې دی دا زموږ وینډور چې دی دا دا اوس ګوري د دې بیلانس چې دی صفر دی کچیر تاسو غواړئ د دې دغه بیلانس یا مثبت یا منفی دلته ورسوي نو څنګه چل بکوي دلته مونږ سره سو طریقې دي یو طریقه دا ده چې مونږ کولی شو دا کار د میډ جنرال جنرال انټریز طریق نه وکړو بل طریقه دا ده چې مونږ دا کار کولی شو چې وینډورز مینو ته راشو د انټرویل د طریق نه کار مخکې بوزو د چې شي د طریق نه مخکې بوزو د انټرویل د طریق نه په دواړو طریقو باندې کولی شو مونږ خپل وینډورز ته اوپننګ بیلانس ورسو نو زه څه چل کوم دا کار د انټرویل د طریق نه مخکې وړم لازم انټرویل باندې مې کلیک وکړ انټرویل چاته کې سمارټ ټیکنالوژي په نامو یو وینډور دته انټرویل کوم صحیح شو ښه انټرویل چې کې ګوري دلته به تاسو په آیټم کې آیټم باندې انتخاب وای دلته به تاسو چی انتخاب وای ایکسپنس باندې انتخاب وای چی شې باندې انتخاب وای ایکسپنس باندې انتخاب وای ګوري په چارټ اف اکاؤنٹ کې موږ سره یو اکاؤنٹ په نوم دو ان کټګرایز ایکسپنس دا ان کټګرایز ایکسپنس چې دا د وینډور مربوط کیږي او موږ سره یو بل اکاؤنٹ په نوم د ان کټګرایز انکم دا ان کټګرایز انکم چې د کسٹمر مربوط کیږي کله چې تاسو په کوئک بوکس پروګرام کې د وینډور مربوطه اوپننګ بیلانس رسوي دا اتوماتیکلی کوئک بوکس پروګرام لینک کوي د ان کټګرایز ایکسپنس سره او کله چې تاسو په کوئک بوکس پروګرام کې د کسٹمر د پر اوپننګ بیلانس رسوي کوئک بوکس اتوماتیکلی هغه لینک کوي د ان کټګرایز انکم سره په کوئک بوکس پروګرام کې څنګه زه تاسو ته اوس په دې باندې پریکټیکل کار کوم ګوري زه چل کوم دا صفه بخي بندوم څه چل کوم دا بخي بندوم راځم دلته نو انتخابوم دیس کې یو نو وینډو جوړوم راغلم نیو وینډو ته او نیو وینډو باندې کلیک وکړم نو څور کې وینډو ته حضرت ولی صافای حضرت ولی صافای ال ٹی ڈی مرته ولیکو دا کمپنی نوم دی خودل تر اغلم اوپننګ بیلانس باندې کلیک شل 0 روپے ګوري چې مې کلیک شل 0 روپے ملته ولیکلې په دې اوپننګ بیلانس کې ما شل 0 روپے ولیکلې دا غن روس سمې ډیټ انتخاب کړي دا کم تاریخ اوپننګ بیلانس دغه تاریخ او بیا مې اوکی باندې کلیک وکړو اوس تاسو وګورئ ما ته خودل ته یو وینډو جوړ شو پنن د حضرت وری بیلانس شل 0 روپے راغی خو اوس کچېری د تاسو ترانزیکشن نو ولدل ته یو ترانزیکشن ریکارډ شو پنن د چی شي ټایپ دی بل او اکاؤنٹ شي دا اوس سره لینک شوی دی اکاؤنٹ پیبل دی خو کچیر تاسو د دې هغه جنرال جنرال انټری کتل غواړي په دې باندې رائټ کلیک وکړئ دلته راشي ګوره ویو ترانزیکشن جرنال په نامه یو کمانډ په دې کلیک وکړئ چې په دې کلیک وکړئ تاسو سو ګورئ دلته ما سره چې کړی دی دا اکاؤنٹ پیبل کریډیټ کړی دی او دا په مقابل کې ان کټګرایز ایکسپنس چې کړی دی ډیبټ کړی دی
یعنی ان کټګرایز ایکسپنس چی شو دا ډیبټ شو او اکاونټ پیبل چی شو کریډټ شو دا زمونږ په سیستم کې یعنی زمونږ مصارفات زیات شو ډیبټ شو کم رقم مصارفات ان کټګرایز ایکسپنس او داغه په مقابل کې چی شي زیات کریډټ شو اکاونټ پیبل مونږ تاسو ویلو چې کله زمونږ تاسو اکاونټ پیبل زیاتی کې رسکی کې کریډټ کېږي ام زمونږ ایکسپنس زیات شو ام زمونږ اکاونټ پیبل زیات شو نو تاسو پوه شئ په خبر باندې اوس که چیرې دا کار تاسو غواړي چې پخپله ترسره کوي نو دې لپاره موږ سره یو انټربل کمانډ او بل میک جنرل جورنال انټریز کمانډ دی. د انټربل د طریق نه څنګه کېږي ګورئ راځم چیرته وینډوز مینو ته دغه نه وروسته په انټربل باندې کلیک کوم. دلته چې تاسو کلیک وکړو دلته به د وینډوز نوم انتخاب کړئ. کوم وینډوز انتخابوئ؟ حضرت ولی خو خپله ریکارډ شو زه سمارټ ټکنالوژي انتخابوم. سمارټ ټکنالوژي انتخابوئ؟ بالکل انتخابوئ. دینس کې به تاسو آیټم چې نه انتخابوئ ایکسپنس ته به راشئ. ایکسپنس کې به چی انتخابوئ؟ ان کټګرایز ایکسپنس اکاونټ انتخابوئ. دا اټومیټیکلی خپله جوړیږي. ان کټګرایز ایکسپنس او ان کټګرایز انکم اکاونټونه دا خپل اټومیټیکلی جوړیږي. څه وخت جوړیږي؟ چې کله تاسو یو وینډو ته یا یو کسټمر ته اوپننګ بیلنس ورسوي تر څو چې تاسو دا نه رسوي دا نه جوړیږي. چې کله تاسو یو ترانزیکشن په دغه نامه چې دا زموږ اوپننګ بیلنس یا د وینډر یا د کسټمر که وینډر ته ورسو ان کټګرایز ایکسپنس اکاونټ جوړیږي ورته او که کسټمر ته مو ورسو ان کټګرایز انکم اکاونټ جوړیږي په چارټ اف اکاونټ کې. نو ما څه چلو کو ان کټګرایز ایکسپنس اکاونټ ما 100 روپۍ ولیکو مطلب ما ورته 1000 روپۍ ولیکو صحیح شو چې دا چی شو ډیبټ شو مونږ باندې مونږ مصارفات وکړو صحیح شو سره کوم مصارفات مو ان کټګرایز ایکسپنس خو دلته به تاسو څه چلو کوئ که چیرې دا ستاسو اوپننګ بیلنس دلته ورته ولیکي چې اوپننګ بیلنس مې دی دا د دې وینډو چی دی اوپننګ بیلنس دی په خبره پوه شوئ او داغه نور سره ریفرنس نمبر یا بل نمبر کې کچیر تاسو شیلې کې ولي کې کنه لیکي مشکل نشته. زه څه چل کوم په ریفرنس نمبر یا داغه بل نمبر کې هم دا اوپننګ بیلنس کاپی کوم ال پیسټ کوم پوښ په خبر باندې. نو داغه نور سره تاسو څه چل کوي راځم سیو ان کلوز باندې تاسو کلیک کوئ چې سیو ان کلوز باندې کلیک وکړو سیو اني وی انتخاب کوي و څه چل کوم دا صفه مکمل کلوز کوم تاسو راشي زمونږ سمارټ ټکنالوژي په نامو چې یو وینډور هغه ته هم اوپننګ بیلنس شو اډ شو پری ډبل کلیک وکړي او څو غره اوپننګ بیلنس اډ شو دی کنه د کرنٹ بیلنس د 100 روپۍ دی 300 روپۍ 300 روپۍ دی که په دې بل دا حضرت ولی صافي باندې کلیک وکړي دته هم کرنٹ بیلنس و دی 300 روپۍ دی. نو په دې شکل باندې تاسو چل کولای شئ د انټر بیل د تاریخ نه کولای شئ خپل وینډور ته اوپننګ بیلنس ورسوي چې شو ورسوي اوپننګ بیلنس ورسوي. خو که چیرې تاسو غواړئ چې دغه اوپننګ بیلنس نیگیټیو ورسوي سره کوم اوپننګ بیلنس ورسوي منفی بیلنس ورسوي په دې معنی چې دغه وینډور د تاسو څخه قرضدار دی یا تاسو څخه اډوانس پیسې اخیستې دي یا تاسو ورته جنس ریټرن کړی یعنی پرچیز ریټرن تاسو کړی دی نو دا کار موږ هم د دې طریق نه انټربل د طریق نه کولای شو او هم د کمپنی مینو د میک جنرال جورنال انټریز طریق نه کولای شو. نو زه راځم دا دواړه کارونه اول د انټربل د طریق نه کوم بیا وروسته د میک جنرال جورنال انټریز طریق نه کوم. نو انټربل ته چراغ لیکله کله چې تاسو انټربل ته راغلی د بل په ځای به تاسو کریډټ انتخابوئ. چی شی به انتخابوئ؟ کریډټ به انتخابوئ. دیس کې چی انتخابوئ؟ کریډټ به انتخابوئ. ښه کریډټ چې انتخاب کو د چا لپاره انتخابوئ؟ د وینډور د پر انتخاب اوم نو اوس تاسو چل کوي را بشه ایکسپنس بخش به انتخاب کوي آیټمز پتا سونه انتخاب وي ایکسپنس به انتخاب کوي ایکسپنس کې پتا سونه چل کوي دلته بیا ان کټګرایز ایکسپنس انتخاب کوي ګوره ان کټګرایز ایکسپنس به انتخاب کوي 100 روپۍ دلته تاسو مثلا د اډوانس ورکړې ضرورت هم چې ما دته 100 روپۍ اډوانس ورکړې په میمو کې بولی کې چې اډوانس پی ټو وینډور او همدغه معلومات به تاسو دیسې نه کاپي کړئ او دلته دا د ریفرنس نمبر چې دلته به تاسو پیسټ کړئ صحیح شوه. داغه نه وروسته به تاسو څه چلو کوئ سیو ان کلوز باندې به کلیک وکړئ او بیا به سیو اني وی باندې به کلیک وکړئ. نو اوس تاسو وګورئ دغه وینډور ته زموږ چې په نوم د خان اعظم یادیږي د ده په بیلنس کې منفي 100 روپۍ اماونټ اډ شو که نه شو او دا د څه شي اماونټ دی؟ دا زمونږ اوپننګ بیلنس دی. څه رقم اوپننګ بیلنس دی؟ منفي دی یعنی په دې معنا چې یا دا اډوانس مونږ د کسټ ورکړی دی او یا هم دوی ته مونږ پرچیز ریټرن کړی دی. اوس دغه پیسې چې تاسو ګورئ دا 1000 روپۍ او دا 100 روپۍ دا باید مونږ د خپل وینډران ته ورکړو خو دا 100 روپۍ چې دی دا مونږ کولی شو کیش واخلو د خپل وینډو څخه او یا هم د ده په مقابل کې د خپل وینډور څخه مونږ یو جنس ترلاسه کړو. نو زه څه چل کوم ګورئ دغه 100 روپۍ دا 100 روپۍ دې ته پیمنټ کوم او دا 100 روپۍ چې دي
دا څه چل کوم د په مقابل کې یو جنس اخلم زه نو راغلم په دې خاطر باندې چې دا تصفیه حساب وشي چې نور طریقو باندې موږ هم کار وکړو راغلم 20000 روپۍ مې انتخاب دغه حضرت علي صافی مې انتخاب کو دغه نروسته نیو ترانزیکشن باندې کلیک وکړو او دغه نروسته مې څه چلو کو په پیبل باندې مې کلیک وکړو پیبل کې ماته دغه دوه کسان تا باندې سیو پیبل سپاتې زه تم چې دا دواړه سلیکټ کا دا چې مې سلیکټ کړو دغه نروسته تم دا پی کې د کوم اکاونټ څخه دغه اکاونټ څخه پی سلیکټډ بل باندې مې کلیک وکړو ډن باندې مې کلیک وکړو اوس دا نور پیسې چې دا دا سره هم چل کولای شي ته یو د څه کولای شي چې نقد تر لاسه کی او بل خبردار شي د جنس په مقابل کې دا تاسو تبادله کوي نقد څنګه تر لاسه کوي د جنس په مقابل کې څنګه تبادله کوي دواړو باندې خبرې کوم ګوري که چیرې تاسو د جنس په مقابل کې تبادله کوي ګوري راځي څه چلو کوي نیو ترانزیکشن چې کله تاسو راغله ریسیو آیټم مو کوم مثلا ما د څه یو آیټم ریسیو کو کوم رقم آیټم تاسو ریسیو فلل تراشی په آیټم آیټم لیست کې هغه آیټم واخلې دلته بیا نو باندې کلیک کوم آیټم لیست کې مسه چلو کو راغنو ته ما مونیټور تر لاسه کو خصو دنه مونیټور تر لاسه کړو تم چې 15 دنه متر لاسه کړو 15 دنه 100 روپۍ کېږي و 100 روپۍ 500 روپۍ کېږي دا رقم سایټ تر لاسه کړی رقم سایټ ته ویلې ګلو تم ویئر هاوس په نامه زمونږ یو سایټ دی ها نو د دې بل نمبر چې دې کوم چې بل نمبر دې ورورا تقریبا 00 یو رس د بل نمبر دی صحیح شو او دا غن روس څه چل کوم سیو ان کلوز باندې کلیک کوم چې کله ما سیو ان کلوز باندې کلیک کوم سیو ان وی انتخاب کوم تاسو مخکې د 100 روپۍ وي منفی 20000 500 روپۍ وي 100 روپۍ پاتې شوی 2000 500 روپۍ پاتې شوی ګوري منفی 20000 روپۍ 20000 روپۍ نه چې کله 20000 500 کمیږي سو پاتې کیږي منفی 2000 500 روپۍ پاتې کیږي ځکه دا زمون قزر او جنس مو واغسته هغه ته اتوماتیکلی کم شوی خو خبره دار شي هغه حساب د سر زمون تر اوسه پورې پاک نه دی څه مطلب پاک نه دی دلته صحیح ده چې 2000 500 روپۍ خې چې دا زمون څخه قرضدار دی خو کچیر زلال شمه پیبل ته اعظم چې ته وینډوز مینو ته راغلم بیا په پیبل باندې کلیک کوم پیبل باندې تاسو کله کلیک وکړئ ګوري ما ته وایي چې ته قرضدار یې 100 روپۍ قرضدار یې 2000 500 روپۍ چا څخه قرضدار یې خان اعظم څخه قرضدار یې ولې قرضدار ځکه تا جنس د څخه غسته دی یعنې د سره ستا حساب تر اوسه پر پاک نه دی ما ته وایي ته به دته ورکې 2000 500 روپۍ زه ورته وایم چې هلکه صحیح ده ما د څخه جنس 2000 500 روپۍ غسته دی خو خان اعظم زما 20000 روپۍ قرضدار دلته لاندې تاسو وګورئ نمبر آف کریډټس لیکلی د بیا لیکلي ټوټل کریډټس اویلیبل یعنې په دې معنا چې ده باندې زما تقریبا 20000 روپۍ کریډټس پاتې دی یعنی اویلیبل کریډټس چې دی زموږ 20000 روپۍ دی نو زه څه چل کوم ورته چې دغه اویلیبل کریډټس چې دی په دې باندې تطبیق کا چې دغه پیسې د څخه کم شي نو بیا سیټ کریډټ باندې کلیک کوم او دغه نو سره ډن باندې کلیک کوم نو تاسو څه ګوري دغه 20000 روپۍ څخه چې 2500 کم شي سو پاتې کیږي 2500 او ما ته وی اماونت په تاسو باندې کسته 100 روپۍ ورکې 0 پیسې به ورکې ځکه 2500 قرضدار وي جنس ته غسته او 2500 روپۍ تاسو کریډټس په دغه باندې تطبیق کینی د دې ډیټا څخه قرضدار وغلی ته منفي کړي نو 100 روپۍ به تاسو ته ورکوي 0 پیسې به تاسو ته ورکوي اغه نو رسټ بیا پی سلیکټډ بل باندې کلیک کوم او ډن مې انتخاب کوم تاسو څه ګورئ اوس حساب زموږ د سر پاک شو کچیر تاسو دا پی بل تر نه شي الته تصفیه حساب نه کوي تاسو حسابونه به همداسې پاتې نو دلته تاسو ته هیڅ کمی شو الته نه کمی شو نه دا به تاسو منول زی اغه زی څخه بس کوي دا به کموي یو خبره بل خبردار اوس دغه پیسې نه دي دغه 2000 500 روپۍ شي مثلا په دغه باندې زمونږه پاتې دي او دای ماته نغدي راکړي کیش راکو نو دا به څنګه تاسو تر سره کوي را به شي شرطه کمپنی مینو ته براشي دغه نورسته می جن جنرال انټریز باندې بکړي کوي 25 باندې په می جن جنرال انټریز باندې بکړي کوي ها کرن ترانزیکشن شتا سری کارت کوي افغانۍ دی یا ډالر دی زه تم افغانۍ دی کم تاریخ ترانزیکشن ریکارډ کوي زه تم چې د پینزم تاریخ ترانزیکشن ریکارډ کوم په پینزم تاریخ باندې دوی ماته پیسې نغدي راکړي سچلو شو پیسې زما اکاونټ راغلي کوم اکاونټ پیسې راغلي مثلا زه ورته کابل بانک افغانۍ اکاونټ انتخابوم ځکه دې کې مستر مشخص تقریبا 2 لک روپۍ دی دا سوګوري 2 لک روپۍ دی کنه دی چې په دې 2 لک روپۍ باندې 2000 500 نور واچول شي چې تاسو دقیق معلومات وشي خصو روپۍ دی تراغلي 2000 500 روپۍ راغلي ښه بالکل راغلي دا چې د بیل شو چیک لري شو ګورې دلته تاسو په نوم د اکاونټ پیبل یو کمانډ لري کنه لري بالکل اکاونټ پیبل دا یو کمانډ موږ دا به انتخاب وي تاسو دا 100 روپۍ کریډټ شو زه تم 2000 500 روپۍ دا کریډټ شو ها دا پیسې چې دي زموږ تر هغه دا د چا څخه تاسو تر لاسه کړئ زه تم چې زمونږ یو وینډو د پونم شي خان اعظم د دې څخه موږ تر لاسه کړو دلته به خان اعظم واخلې تاسو به او دلته به شی واخلې خان اعظم به واخلې تاسو پوه شئ په خبر باندې اغه نو رسو بس چلو کوي دلته مینو کې برتولي کې شي کیش ریسیو کیش
received against chishe against advance paid to vendor da ba select uri kai awan da ba che ki copy ba kai awlan de ham paste ki da gan rus ta save and close ban click okay bia ba save and close click kai us ta so gura ga balance shu sifr shu kan shu us kachir ta sura shi list ta list chala ra chat account ta ra shi us so gura zamunga pa kabal bang afghani account ki mak ki 2 lakh rupaye us 2 lakh 2500 rupaye shwe kho kachir ta sura shi chirta پی بل تراشی د خان اعظم سره تاسو حساب پاک شوی نه دی اوسه پوره اوس کچیر تاسو راشی وینډوز مینو ته په پی بل باندې کلیک وکړئ ما ته کوئک بوکس وته د خان اعظم څخه 2500 روپیه قرضار یعنی حساب پاک شوی نه دی دلته باید مونږه مشره شو او د کسان د خپل د وینډرانو حساب پاکو نو څه چل کوم په پی بل باندې ما کلیک وکړو دلته ما ته وې تر خان اعظم څخه 2500 قرضار یم بالکل قرضار یم خو خان اعظم هم زما قرضار دی 100 روپیه قرضار دی 2500 روپیه قرضار دلته وګوري ما ته وې نمبر اف اویلیبل کریډیټ سود 2500 او تم دا په دې باندې مجرا کړئ دا د سره حساب پاکه نو سیټ کریډیټس باندې مې کلیک وکړو دا غن اوس ډن باندې مې کلیک وکړو اوس ګوره ما ته وې ته قرضار وې 2500 کریډیټس ته یوز کړی 2500 اماونټ په 100 روپۍ دی زیرو یعنی تاسو به هیڅ ته پیسې نه ورکوي هغه نو سه پیسې لیټر بل باندې کلیک وکړي ډن انتخاب کړي اوس زمونږ او د خان اعظم په منځ کې حساب کتاب څه شو پاک شو نو په دې شکل تاسو کولای شئ چې د هر وینډور لپاره اوپننګ بیلانس ورسوي کچیر هغه مثبت وسی که منفی وسی که مثبت وسی په دې معنی چې موږ قرضدار سو که منفی وسی په دې معنی چې موږ یا غته پرچیز ریټرن کړی یا زموږ څخه اډوانس اخستی نو دا دوستانو زموږ د نن ورځې درس